دا کورنوی چار وزیر خلیفہ سراج الدین حقانی د متحده عرب اماراتو د علماو ولابلای سره وقتل دا کورنوی چار وزیر ښا خلیفہ سراج الدین حقانی د ډاکټر حبتور درعی په مشرۍ د متحده عرب اماراتو د علماو لره غلی ورو ردبه پلاوی سره وقتل په پای کې د علماو رغلی پلاوی ته خرغلاص تو وای او د حقوقی راتګ افغانستان ته یو یادو بالا نو موري له افغانان او سره تا متحده عرب اماراتو له همکارۍ او خدمات منن ترڅنګ وویل چې زموږ ترمنځ در ډیپلوماتیک اړیکو ډیر تا ورورکل وی په ځاه حکیمه د اسلامي امارات ته د دبي کنسګری د سپارلو له عمل مننه وکړه او زیاته وکړه افغانستان سره تعامل د غونډیو او وادونو سیمه او نړی په ګټه دی خو یې چې ارزو لري یا وړي افغانستان متروکه جزیره شي تیر وته نه کوي ځکه چې مونږه هغه ورځ ته نبرګدو افغانان د یو مسلمان ملت په حیثیت د اسلام د مقدس دین وسعتیت ځمن او لا بهرنی اشغال څخه د خپل هوا تر آزادۍ ورسره ټول نړۍ ته د سولې او امن پیغام لری قدرمن خلیفہ سی بوویل په ستونزوبر لاس کې دل زمون په وحدت پورې اړه لری او وحدت الحمدلله په سب کې شته په ملت کې موجود او دی او د تفارقی ټوله هغه هڅه ناکامه شوی چې ځغال د دې مسلمان ملت ترمنځ اچولې د کورنوي چارو وزیر زیاته کړه افغانستان کې د ترنیم په پیړی ورسته واحد ځامت راغی امن دی نظام د خپل ملت په مالی او ایاداتو چلیږي د مخدراتو کو زرعت صفر شو او روبری کسان په لګو امکاناتو تدا وښول او لالګیا یو خاروالي عمرانې کار نه کوي وزارتونو او مستقلو بدجوی واحدونو خپل استراتیژیک پلانونه تدوین کړل قوي امنیتی څواکلرو خدماتي ادارې لګیا دي او په بهرنی سیاست کې مهم گاونډیو د سیمه هواډونو او نړي سره تعامل ډېر کړي مونږ ټول هغه منپی محاسبې ناسمه ثابت کړي چې په لندوخ کې دا پرمختګونه نه پيشبيني کول ورپسې د متحده عرب اماراتو پلاوي مشر خغلي عمر حب تور ترעי د افغانستان له موجوده حالت څخه خاخه خوخي وخو ده او د اسلامي امارات د چارواکو لخواي د یاد پلاوي د توده هرکلی له عمل مننه وکړه خغلي عمر حب تور ترעי وویل د اسلام مبارک دین د انسانانو لپاره د ژوند په هر برخه کې احترام احکام لري چې دغه عملی کول د مسلمانانو هر ډول بریالي توپ تضمینوي د افغانان او سنۍ حکومت د اقتصادي او امنیتی په برخه کې خيل لستر اوړندل لري خو یو اوږده مقاله هدف ته درسي دو په برخه کې د جنو د زده کړو تر څنګ زین نور ستونزې هم شته چې مونږی حواری ته سترګې پلاړایو خغلی عمر زیاته کړه افغانستان ته د خپل سفر په ترڅ کې چې ممکن کوم مثبت پیغامونه ولیدل هغه به تر نورې نړۍ هپوري هم ورسو یاد پلاوی د کورونه او چارو وزیر ته له افغانستان سره په بلاپلو برخو کی د همکاري ډاډ ورکړ او د افغانانو لاسنیوي خپل اخلاقي مکلفیت وګاڼه خليفه صاحب ليات پلاوی سره دنجونو د تعلیم په اړه وویل د اسلام مقدس دین شرعي تعلیم پر نارینه او خزینه مسلمان باندې پړس کړي او اسلامي امارت د ملت ټولو شرعي حقوقو د شمندې تر شپږم ټولګي پر دنجونو پر تعلیم لګیدلای محدودیت تامینېدای